غریب هلک او مغروره جینۍ. سلامونه او احترامات قدرمنو او خوږو ملګرو، امید لرم چې ټول به روغ جوړ یاستئ. یوه ډېره خوندوره او د مینې دردونکې قصه در سره شریکوم په دې هیله چې ویډیو تر اخره وګورئ. سمیر چې د ښوونځي څخه فارغ و، د غریبۍ له امله یې د یو پوهنتون مخې ته په ګاډۍ کې خوراکي شیان خرڅول. کلثوم د یو معتبره شخصي پوهنتون محصله وه، یعنی سبق به پکې ویو. ښایسته، لایقه او ښه پیسه‌داره جینۍ وه، خو ډېره مغروره وه. له پوهنتون څخه د خپلو دوو ملګرو ګلالۍ او برېښنا سره د باندې لاړه. کلثوم خپلو ملګرو ته وویل راځئ چې د هغه ګاډۍ والا نه څه واخلو، ډېره سخته وږې شوې یم. خوراکي شیان یې واخیستل. کلثوم پیسې ورخطا کړې. سمیر په موسکا باندې وویل بخښنه کوه اغلې، انسانیت د انسان زیب او زینت وي. کلثوم په غوسه شوه، ویل ته نو څوک یې؟ د سړک په سر ګاډۍ چلوي، تا سره به څوک څه انسانیت وکړي؟ سمیر وویل موږ غریبانان هر کار کوو، د پیسو لپاره نه د عزت لپاره. له سهاره تر ماښامه دې خاورو کې ودرېږم تر څو حلال رزق پیدا کړم. غریبي کوم خو غلامي نه کوم. کلثوم ښکته شوه، پیسې یې له ځمکې راپورته کړې، سمیر ته یې ورکړې. سبا سهار چې سمیر د ګاډۍ سره د پوهنتون په طرف روان شو، له سړک څخه چې تېرېدو نو د تورو شیشو یو موټر ګاډۍ ورته چپه کړه. شاته یې هیڅ ونه کتل. سمیر چې نورې پیسې نه لرلې، 2 ورځې پرله پسې د دیاړۍ مزدوري وکړه. کلثوم به هره ورځ د سمیر ګاډۍ ته کتل، خو هغه به نه و. 3مه ورځ سمیر راغی. کلثوم خواته ورغله. اول یې د تېرې ورځې لپاره بخښنه ترې وغوښته. وروسته یې ورته وویل زه تاته یو وظیفه پیدا کوم. سمیر له ډېر ټینګار وروسته ومنله. کلثوم چې په یو شهرک کې اوسېده، پلار یې د یو بانک رئیس و. خپل پلار ته یې وویل پلارجانه زما یو ملګری ده، هدیه نومیږي، ډېر غریبانان دي، یو ورور لري، که تاسو هغه ته یوه دنده ورکړئ. پلار یې د کلثوم په سر لاس راکاږه، ورته یې وویل لورجانې د همدې شهرک پیرداران نوره وظیفه نه کوي، هدیه ته ووایه چې ورور دې راولېږي، همدلته دې دروازې کې چوکیداري کوي. کلثوم ډېره خوشحاله شوه. 1 کال پوره شو چې سمیر د ټول شهرک ساتنه کوي. د کلثوم پوهنتون هم 1 کال پوره شو. په 2م کال کې له فامیل څخه په پټه له هغه پوهنتون څخه تبدیلي واخیسته. یو بل عادي او ارزان فیس والا پوهنتون ته لاړه. دا پوهنتون د هغه بل په پرتله 2 برابره ارزان و. سمیر ته یې پوهنتون کې داخله وکړه. کلثوم به د اول پوهنتون لپاره فیس له کوره واخیستو، 2م پوهنتون کې به یې هم ځان ته او هم سمیر ته داخله کوله. وروسته له 6 کاله کلثوم ډاکټره شوه او سمیر هم انجینیر شو. خو د کلثوم کورنۍ تر اخره خبره نه شوه چې کلثوم ځان عادي پوهنتون ته تبدیل کړی دی، ځکه اخر سیمسټر ته بیا هغې ځان اول پوهنتون ته تبدیل کړو. سمیر یوه دولتي پروژه پیل کړه. 2 کاله پرله پسې کار وکړو، ښې پیسې پیدا کړې، خو د کلثوم احسان یې هیڅکله هیر نه کړ. یوه ورځ کلثوم سمیر ته وویل نن درته د زړه خبره کوم. کلثوم د ښکلا، پیسو او پوهې سره سره بیا هم دومره یارېدلې وه چې ژبه یې بندېده، بدن یې لړزېده او ښکته یې کتل. ویل یې له هغې اولې ورځې مې چې لیدلې، له هغې اولې ورځې در سره مینه لرم. سمیر 2 قدمه شاته شو، دیوال ته تکیه شو. کلثوم ته یې شا کړه، خپلې اوښکې پاکې کړې. کلثوم ته یې مخ کړ، ورته یې وویل زه هم له ډېره پخوا در سره مینه لرم، خو ما هیڅکله درته ونه ویل، ځکه ما ګمان کولو که زه درته ووایم چې مینه در سره لرم نو ته به داسې فکر وکړې چې د سړک په سر پروت وي، ما راپورته کړې، احسان مې در باندې وکړو او اوس راته وایي چې مینه در سره لرم. له دې وېرېدم. کلثوم سترګې پاکې کړې، په ژړا یې وویل لیونیه، ولې غریبانان د مینې کولو حق نه لري؟ بیا داسې ونه وایي. او په همدې سره څه موده وروسته د دواړو واده جوړ شو او ډېر د خوشحالۍ ژوند یې پیل کړ. دوستانو دا وه زموږ د نن ورځې ویډیو. امید لرم چې ستاسو به دا ښایسته او مینهناکه قصه خوښه شوې وي. که خوښه شوې مې وي مهرباني وکړئ ضروري در سره لایک کړئ، او که زموږ چینل کې نوي یاستئ مهرباني وکړئ زموږ چینل هم دا اوس سبسکرایب کړئ. تر بلې ویډیو درنه اجازت غواړم. د الله په امان.